نمبر مافیا ما اورېدلې دي چې په دې هم ګرانو کتونکو دا وخت په پیر بابا کې ولاړ یو. یقینا په دې کې شک نشته چې نن نهمه ورځ ده د 15 اګست چې کومه شپه وه د قیامت، او دلته کې چې څه شوي دي هغه هر څه د ټولې دنیا وکتل هم، خو نن بیا هم په پیر بابا کې د دې په خوا او شا علاقو کې تر دې دمه د ملبې لاندې هغه مړي پراته دي. دلته هغه څومره دوکانونو د چې کمې خاورې تللي دي هغه هر څه دا دومره لوی افت او دا دومره لوی عذاب الله دې وکړي چې دا په دې خلکو باندې الله اسانه کړي. هغه څوک چې شهیدان دي الله دې د هغو درجات بلند کړي. خو د انسان سوچ او فکر دا راځي چې الله تعالی دا دومره لوی قهر او دا دومره لوی افت ولې راوستو؟ څه قصه ده چې داسې الله پاک زموږ نه ناراضه شوی دی او داسې افتونه راځي؟ زما سره زموږ سینیر صحافي د پاکستان جرنلست اسوسییشن د دې صوبې صدر سهیل باچا او نائب صدر اسد خان هم ولاړ دي. دوی نو په دې باندې تپوس کوو. باچا صاحب دا راته ووایه د الله تعالی کړه دي په دې کې انسان هېڅ نشي کولی، خو بیا هم لږ که سړی نظر وکړي سوچ وکړي یاره دا هر څه چې راځي پخوا به هم دا بارانونه کېدل، پخوا به هم دا جړی وې، شل ورځې به وې، خو داسې حالات به نه وو. نو ستا څه سوچ دی څه فکر دی چې یاره داسې ولې کېږي؟ ډاکټر صاحب مونږ د بونیر د سوات دا ډېره لویه سانحه د صوابۍ د خیبر پښتونخوا دا لوی غم ده، د هېرېدو نه دی، ډېر لوی ذهان شوی دی، جاني ذهان هم شوی دی، ورسره مالي هم شوی دی. خو دا مونږ عوامو ځان له پخپله رخ کړي دي. تاسو به کتلي د والي سوات د دور نه دا شنه غرونه، دا د ځنګل د ډک غرونه، دا چې دی ټمبر مافیا چې دی هغه په بېدردۍ باندې کټ کړي دي او په دې کې مونږ عوام په هغې کې د برابر شریک دي. د چا چې دغه جایدادونه دي هغه په دې کې شریک دي. دا غرونه مونږ مکمل ګنجان کړي دي. دا مونږ اوبو ته یو سپیس ورکړی دی. کله چې دا اوبه رارتاوي شي د دې اوبو بهاو سیوا شي نو دې ته د رکاوټ دپاره څه نه وي. د دې ونې یو ډېر لوی کردار و چې هغه مونږ بني ادمو پخپله ختمه کړي. دا نن که تاسو وګورئ زمونږ په پس منظر کې دا ونې پرتې دي. دا ونې د دې علاقې نه وي، دا هم د هغه غرونو نه کټ شوي ونې راغلي، د دې زیلې پاتې وي او هغه زیلې چې دي دغې اوبو راوستې ولې چې د دې ډډان نه ول، د دې هغه څانګې نه وې، د دې د باران د رکاوټ دپاره څه سازو سامان نه و. نو مونږ بني ادم پخوا به هغه مضبوطې ونې بنج به و، پیوچ به و، اچر به و، وړاسکی به و، وړاسکی، هغه ټول هغه مونږ چې دی دغه کړي دي. د دې سیلاب د دې ذهان چې دی پکار دا ده چې د ټمبر مافیا خلاف یو ډېر لوی پایار بین الاقوامي سطح باندې وشي. ولې چې په دې ملک کې ټمبر مافیا ما اورېدلي چې حکومتونه بدلوي، ټمبر مافیا ما اورېدلي چې سنیټران جوړوي، ټمبر مافیا ما اورېدلي دي چې په دې صوبه کې فیډرل او دا منسټران جوړوي. نو ټمبر مافیا ډېره زیاته مضبوطه ده او د دې سیلاب د نقصان ذمہوار چې دی دا ټمبر مافیا ده. بالکل چې څنګه چې باچا صاحب تاسو واورېدو په دې کې شک نشته چې لکه دغه دومره زورور خلک او بیا زمونږ چې د غرونو کم حالات دي، نو که چېرې په دې مونږ سوچ او فکر ونه کړو نو د دې نه لوی لوی سانحې راتلي. اسد خان باچا صاحب یو خبره وکړه چې یاره دغه غرونه چې دي دا مو خالي کړي دي، د هغې نه هغه ونې لرې شوي دي. څه سوچ او فکر لرئ د عوامو له به څه داسې یو په دې کې اویرنس راوسته غواړي چې دا بوټي ولګوي، د دې بوټو سره مینه وکړي، دا ځنګل یې آبادي کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ذاکر خان ډېره مهرباني. نو دا خو باچا صاحب چې راکمې خبرې وکړې 100% صحیح وایي. بالکل اوس دغې خلکو له به عقل څنګه راځي؟ د ریمال نه دوی داسې یو شی رخ کړی دی چې دا جو سبا قیامت دی او یا قات دی او زموږ سره به پیسې نه. نو الله دې ورته هدایت نصیب کړي. ټول نه مین خبره خو دا چې لکه د ونو پکاره چې اوس دا خلک کوشش شروع دغه پیسې دغه ونې دو کټ کې خپلو بچو له پې رزق وړي، نو دا خو حلال رزق نه شو، دا خو د دې قوم او د ملک تباهي ده. بله خبره تاره افتونه وکړه نو دا خو ډېر ښه خلک و ماشاءالله د بونیر ده، شهیدان شول او ښه الله وجې زما ښه سړی دی، ما پاک خو د ده بخانه ما وکړم زه دی به مړ کوم وجنم. نو دا خو د بخانې خلک و، خو دا روان د پښتون قوم چې دی که نه د محمد صلی الله علیه وسلم اصلي وارث دی. لکه دا زموږ عقیده ده چې مونږ په نبي او په الله او د الله په رسول پوخ ایمان دی. نو زموږ خلکو چې را کومې په ټیک ټاک او په دې دغه کومې عیاشیانې کم پروګرام شروع کړی دی نو هغه خو ګناهګار دي هر څوک چې دی، خو دا ښه خلک به کې مري نو سبا به بدو دغه قیامت وي. مونږ له دا پکار دی را سوچ پکار دی چې بھائی مونږ د محمد صلی الله علیه وسلم اصلي وارثیانو مونږ له داسې یو کار نه دی پکار چې مونږ په ټي وي او په میډیا یو کار وکړو. بالکل چې دا چې کله داسې حالات راځي داسې واقعات راځي نو دا چې کم ښه انسانان یې په هغو ازمیښت دي او کم چې هغه خلک دا په هغوی باندې عذاب دا یو ازمیښت و او واقع چې دا ډېر زیات پاک خلک، دا میلمه دوست خلک، دا په اسلام مین خلک. خو دا یو سوال جواب
چې باچا صاحب وکړل که چېرې مونږ دا ونه نه لګولي مونږ دا عهد نه کړی چې مونږ به دا خپل غرونه آبادو دا خپل ځمکې به آبادو د بوټي سره به مینه کوو محبت پکو او هغه خلک چې څوک د دې دشمنان دي د هغې خلاف په یو موټی کېږو د بل پروګرام پورې اجازه